خاندا ماشي خاندا خاندا بگیم در نو گټم تا سره بزغه گیګم صبر وک فرینڈز پلیز لائک شیئر وکا فرینڈز زما مو ټیلی فون کړي فرینڈز پلیز ټولو لائک شیئر وکا سمائل وکا سمائل وکا سمائل وکا سمائل وکا سمائل وکا سمائل وکا یا فهد خان سلام علیکم سمائل وکا سمائل وکا آسی وکا آسی کینا آسی کینا فرینڈز پلیز فرینڈز فرینڈز ٹولو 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 ڈبل ٹیپ وکا فرینڈز پلیز کوری جکا پرے دا ڈبل دای ما دا شامپو سر باندې خولیګ لګ وتا وټا کوي پدې شامپو باندې لګ لاسونه و پیراو مخي دا هو جاڑا والا دا هو جاڑا ملک وټ یا دلاور خان یا دلاور خان خان دلاور خان تور دی نو شملا دل مزاکوینا خان دلاور خان شیخ باندې تو سمراخ کله کله پنیشمنٹس کوینا خان دلاور خان تور دی لونګی شملا شیخ باندې پنیشمنٹس کوینا خان دلاور خان تور دی لونګی سرا شیخ ډیټا کوینا خان دلاور خان تور دی لونګی سرا دی شیخ پروگرام خراب کوینا خان دلاور خان تور دی لونګی سرا دی شیخ چینیز بدل کوینا فرینڈز ڈبل فرینڈز فلاورز فرینڈز پلیز فلاورز یہ پیرا کا فرینڈز فلاورز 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 انس یو مس دے مو باندې دمر پنیشمنٹ نہ کرے نن کنا زب خوب کی دمر پنیشمنٹ نہ دے رہا فرینڈز فلاورز 12 فلاورز فرینڈز فرینڈز فلاورز فلاورز نو ریزیسٹنٹ کا فرینڈز فلاورز فلاورز پیرا کا تو سو تو نو کر زے خزائی کم دو دو خزائی کم فرینڈز تو دو نور گلان سو سو فلاورز سینٹ کی کنا تو سو وګور هغه سپګنې خارش کی خارخ کی آسی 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 کی وګور شیخ سپګنې لري ملګر وګور شیخ سپګنې لري